مالك خان سيفيت وتاس خلو ويناك واستفل ويناك فارا دفشن خاص شفن كارغناز نشار سبعيس كوتي كبير أبغان تدلم الكون شغراسي وتاس خلو ويناك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دنم بدي رواني غل كدرمنا صدرا دپښتون خاص ژوند سادنایزیشن مرکزی لومړی سکرټري کزرمن احمدجان خان دلته په دې احتجاجي مظاهره کښې برخه والو ستاسو د ټولو ملګرو په اجازه کدرمنو طالب علمانو لوستونکو د نن د عظیمشانه احتجاجي مظاهره د صوبا وزیر اعلی له جانبه په پرې جمایي کښې ځوانن کوټه راوستل او دلته د ژوند په ټولو شعبو کښې د جمهوري پښتونخوا د ولس سره امتیازي سلوک په خلاف ده. قدرمنو عزیزانو تاسو ته معلومه ده دلته په جنوبي پښتونخوا کښې زموږ د ولس سره یو داسې طرز عمل کېږي داسې رویه کېږي لکه چې دا د دې صوبې اوسېدونکي نه دي د دې ملک اوسېدونکي نه دي د دې ملک شاعران نه دي او د دې ملک په عینو قانون کښې د دوی هېڅ برخه نشته د دوی هېڅ حقوق نشته. قدرمنو شاعرانو پر موږ باندې چې نن کوم مسایل مسلط دي کوم مشکلات مسلط دي که موږ لږ شاته ولاړ شو د دې بنیادي وجه هغه فیصلې د 1901 د مخه دلته زموږ خپله چیف کمشنر صوبه وه چې کوټه ښار مرکز و لیکن په دې ملک حکمرانانو په دې ملک امیرانه قوتونو زموږ په هغه چیف کمشنر صوبه باندې ریاست کلات زبردستي ګډ کړي او پر دې باندې د بلوچستان نوم کښېښودي او هغه ورځې زموږ استحصال روان دی زموږ سره امتیازي سلوک روان دی په دې صوبه کښې 80% بجټ چې دی دا د نورو د بلوز بروري دی دلته 80% نوکري هر څه د بلوز بروري دی دلته د جنوبي پښتونخوا ټول ولسونو دپاره 100% که هغه بجټ دی که سرویسز دی که نور مواد دي په هغه کښې ایښوول سوي دي هر ورځ په تعلیمي ادارو کښې موږ له داسې مشکلاتو سره مخامخ یي نن پی جی ام آی کښې دا صورتحال جوړ سوی دی. پی جی ام آی یوه اداره ده چې هغه د میډیکل په فیلډ کښې آیر ډیګري ورکوي چې هغه ډیګري بیا دلته په پی جی ام آی کښې دوی کوښښ کوي چې دا د ایسپیس برابره کړي. تاسو ته معلومه ده قدرمنو عزیزانو دا ایم بی بی ایس سبق ټول پښتانه ډاکټران په ایسپیس کښې په ډېر ښه پوزیشن باندې کلیر سي محنت کوي صلاحیتونه لري لیکن د افسوس خبره ده چې دلته د وزیر اعلی او د ده د ټولې چې کوم ډاکټران دي هغه له ایم بی بی ایس سبق ایسپیس نه شي کولی نو دوی راغلو د پی جی ام آی ډیګري سوله باید ایسپیس یې کول کله دوی کوښښ کوي چې دلته هسپتالونو باندې د میډیکل پر شعبه باندې یو قسم قبضه وکړي یو قسم خپل تسلط راولي او نن چې وزیر اعلی کومه فیصله کړې ده موږ د دې په سختي سره غندنه کوو او د پی جی ام آی چې کوم متصب سربراه دی موږ ده ته وایي چې ته دلته ناست یې د یو طبقې بلکې د یو قوم نمایندګي کوې د صوبې نمایندګي نه کوې د صوبې د ولس نمایندګي نه کوې ته پښتون دښمنه ستا تعیناتي پر پښتون دښمني سوې ده زموږ مطالبه کوو چې ژر به ژره دي د پی جی ام آی چې کوم موجوده سربراه دي دا دې برطرفه شي د وزیر اعلی دې خپله فیصله واخلي په ټول پاکستان کښې پی جی ام آی سنټران دي چې هغه د میډیکل په فیلډ کښې ایجوکیشن ورکوي لیکن قدرمنو شاعرانو تاسو ته معلومه ده ملګرو ټولګي خلک
مرغوب طول تاسو په جامعه کوم اداره ده په ټول ملک کې په ټول ریاست کې په دې کې او په نړۍ کې لکه دلته په دې سنټر کې تاسو لیدل ده چې دلته د جامعه کوټه راوسته او دلته به اوس با صلاحیته ډېر قابل ډاکټران چې دي هغه به له خپلو شعبو څخه دو مارونه کوي. نو زه پر دا ځای باندې خپله وینا ختموم. ډېره مهرباني. کور مو ودان. دا یو د پښتونخوا سټوډنټر نظرشار چې باعث کېږي کبیر افغان چې تاسو خپله وینا وکړله اوس د بلې وینا دپاره د پښتونخوا سټوډنټر نظرشار مرکزي سټېج والا قدرمن احمدجان ته بلنه ورکړه.